بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او درنښت هیله ده چې ټول روغ جوړ صحتمند او خوشحال اوسئ. ګرانو زده کوونکو دې موږ تاسو د نن ورځې درس سبک پېژندنه ده چې د تېر درس په دوام باندې موږ تاسو په تېر درس کې د عراقي او خراساني سبک په اړه خبرې کړې وې چې په دې ننني درس کې به انشاءالله هندي ادبي مکتب او تاریخي اړخ باندې خبرې وکړو. هندي سبک د هغو مهاجرو لیکوالو لخوا رامنځته شوی چې د اقتصادي، سیاسي او ټولنیزو عواملو له امله هند ته تللي وو. دغه لیکوال د هغه وخت 1415 زیږدیز کال یا همدغه 14مه میلادي پیړۍ 18مه میلادي پیړۍ شاوخوا کې له فارس نه، اوسني ایران نه هندوستان ته تللي وو. دغه اقتصادي، سیاسي او ټولنیز عوامل چې وو په ایران کې هغوی ته مساعد نه وو یا سیاسي مخالفتونه ورسره وو، نو دوی چې کله هندوستان ته لاړل نو په هلته یې د دغه نوي هندي ادبي مکتب یا سبک بنسټ کېښوده. د هندي سبک لوی شاعران او لیکوالان چې هغه اصلا فارسیان دي، فیضي دکني، غني کشمیري، عارفي شیرازي، نظیري نیشاپوري، طالب عملي او داسې نور دي. جهانګیر ګورګاني چې په 1415 زیږدیز کال په هند کې واک ته رسېدلی ده، له فارسي ژبې او ادبیات سره یې ډېره مینه لرله او ده به خپله هم په فارسي ژبه باندې شعر لیکه. نو د ده دغه مینه د دې سبب وګرځېدله چې په هغه وخت کې د هندي سبک د ودې دپاره لابسې زمینه برابره شي. د جهانګیر په وخت کې هندي او فارسي ادبیاتو ځکه وده وکړه چې تر شاه امیر ولاړ و او د هغه طبیعي مناظر خوښ او په شعر کې یې رانغاړل. په دې خاطر باندې چې دغه جهانګیر د هغه وخت د ګورګاني او مغولي واکمنۍ هغه کوم امیر چې و، هغه خپله له طبیعي مناظرو سره ډېره زیاته مینه لرله او بیا به چې شاعرانو کله په شعرونو کې کارولي وو نو د هغو به یې ډېره ستاینه کوله، هغوی به یې نازول. او دا خبره موږ تاسو ته معلومه ده چې پخوا به دغه شاعران او لیکوالان اکثره په دربار کې د هغه وخت د امیرانو د ستاینې په خاطر باندې ډېر زیات نازول کېدل. په 1428 زیږدیز کال کې بیا شاه جهان د ګورګاني امپراتورۍ واکمن او د هند د ښکلا او معمارۍ دوران پیلېږي. که څه هم دغه وخت په د جهانګیر په وخت کې په 1415 کال کې د فارسي او هندي ادبیاتو او نورو هنري کارونو ته ډېره پاملرنه سوې ده، خو د شاه جهان دغه کومه د پاچاهۍ دور چې ده 1428 کال په دې وخت کې نو د هند هنرونه او هغه کوم کسب و کار او شعر و شاعري چې ده دا په پوره ډول باندې د دې لپاره د حکومت یا د هغه وخت د واکمنۍ لخوا یې ملاتړ کېږي او زمینه ورته برابروي. نو ډېر په کش کې مخ په وړاندې ځي. هندي سبک له 9مې هجري پیړۍ پیل تر 12مې پیړۍ پورې دوام لري چې دا له همدغه 1428 کلونو سره سمون خوري. له 12مې پیړۍ وروسته هغه هم د دغه سبک اغیز په افغانستان او هندي شاعرانو کې تر سترګو کېږي. یعنی دغه هندي سبک چې دا کوم د فارسي ژبې چې دلته په افغانستان کې شتون درلوده او په هندوستان کې او په نورو سیمو کې فارسي ژبې شاعران او لیکوالان اوسېدل، نو دوی دغه هندي سبک پاله، خو په خپله په ایران کې بیا د دغه سبک د پالنې خواته تمایل کم ده. د هندي سبک په شاعرانو کې عارفي په قصیده، دکني په مثنوي او قصیده، نظیر او صاحب په غزل کې او کلیم په مثنوي او قصیده کې مشهور لیکوال دي. نو د هندي سبک په اړه نظریې دي. لومړی نظر خو هماغه ده چې له فارس څخه هند ته د شاعرانو په مهاجرت ولاړ ده چې موږ دا خبره په لومړي سر کې وکړه. بل نظر داسې ده چې دا سبک باید د اصفهاني سبک په نوم نومول سوی وي. دا د ایران یا د فارس لیکوال دا نظر په اوس وخت کې وړاندې کوي چې دا باید په اصفهاني سبک باندې ځکه یاد سوی وای چې دغه سبک لومړني څرکونه چې دي هغه په اصفهان کې د صفویانو لخوا د هغوی په د هغه وخت په شاعرۍ کې تر سترګو کېږي. نو دغه سبک باید په صفوي مکتب یا سبک باندې یاد سوی وای. بله ډله بیا وایي چې دغه سبک د هندي فارسي ژبو ایجاد بولي، یعنی کوم خلک چې هغه اصلا فارسیان نه دي بلکې هندیان دي یا په یو ډول نه په یو ډول د تاریخ په اوږدو کې دوی هند ته تللي، هلته اوسېدلي دي او ژبه یې هندي فارسي وه، نو دوی په خپله هماغه د هندوستان فارسي ژبې چې دي د دغه هندي سبک رامنځته کوونکي دي. ځکه چې د هندوستان له هغه وخته تر اوسه پورې د هندوستان خلک د یو نرم
او هنري طبیعت غوښتونکي او پالونکي خلک دي، نو ځکه دوی د همدې سبک بنسټګر په خپله د هند فارسیان بولي، فارسي ژبې بولي. د سبک پوهانو په وینا عراقي سبک په پای کې د یوې نوې خواته روان و. دوی داسې فکر کوي، ځینې پوهان بیا وایي چې نه، دغه عراقي سبک په پای کې په خپل پوخوالي خواته دومره روان و چې په ده کې بنسټیز بدلونونه رامنځته سوي وو. نو دغه د همدې سبک دغه بدلون د هندي سبک د رامنځته کېدو سبب سو چې دغه کومې ځانګړنې دي لکه نازکو دقیقو او نورو مضامینو رامنځته کول، د نادرو او ښکلو تشبیهاتو او څرګندونو وړاندې کول او د خیالي تصوراتو وړاندې کول، دا د هندي سبک خاصې ځانګړنې دي چې دا عراقي سبک هم په خپل پای یا د زړښت په وخت کې همدغې خواته ورنږدې سوی و. بل په عراقي او خراساني سبک کې ډېره پاملرنه مصنوي او قصیدې ته کېده. په خراساني او عراقي سبک کې باید د بادشاه ستاینې ډېره کېدې، یعنې په دغو دوه مکتبونو کې چې لومړی خراساني ده بیا عراقي سبکونه وو چې د دې په اړه موږ تاسې وړاندې معلومات لوستي دي. نو په دغو دوه مکتبونو په زمانه کې چې و، لومړی قصیده ورپسې مصنوي ډېر زیات د شاعرانو ترمنځ مطرح اوږده اوږده مسایل به پکې بیانول. د خراساني او عراقي دوران قصیدې لومړی مصنوي او لومړی قصیده وه او دوهم مقام مصنوي درلوده او د ښوونې روزنې لپاره به شاعري کارول کېدله. نو په هغه وخت کې دغه شاعري چې وه یوازې د ښوونې او روزنې دپاره وه چې خلکو ته یو څه بیان کړي، خلکو ته یو څه ورزده کړي. نو هغه به بیا د شعر په قالب کې واچول تر څو زر او اسان او په آهنګ و خوند سره یې خلک ووایي او یو څه ترېنه زده کړي. نو په دې خاطر باندې دغه دوه لویو فورمونو ته ډېر ارزښت ورکول کېده. په هندي دور کې بیا قصیده دریم، مصنوي دوهم او غزل لومړی مقام خپل کړی ده، ځکه چې شاعرانو ته د دربارونو پاملرنه کمه سوه. کله چې دغه هندي سبک رامنځته کېږي نو په دې وخت کې د هغه وخت امیران په نورو کارونو باندې دومره مصروف کېږي چې شعر و شاعرۍ او د شاعرانو روزنې ته یې ډېره پاملرنه نه کېږي. نو په همدې خاطر باندې شاعران د خپل مطلب د لنډې افادې دپاره داسې یو فورم انتخابوي چې هغه په ډېر کم په خپل کم والی یا په خپل کم گنجایش سره لوی موضوعات بیان کړی سي. لکه هندي دور د غزل د ودې او پرمختګ دوران ده. نو په کله چې هندي دور پیلېږي په دې ټیم کې غزل ډېر په مغز ډېره وده کوي او شاعران ټول هڅه کوي چې غزل ولیکي او په ډېر ندرت سره دوی بیا کله کله قصیدې او کله ناکله هم مصنوي ته پاملرنه کوي. بل د هندي سبک ځانګړنې دي. په دغه هندي سبک چې دغه ځانګړنې لري نوي تازه او ښکلي مضامین پنځول چې له پخواني عراقي او خراساني سبک نه بالکل رابیلېږي. د لفظي او معنوي صنایعو په وسیله د وینا کړکېچ چې په عراقي او خراساني سبک کې بیا وینا ډیره ساده او مستقیما په د خپل مطلب افادې ته ځانګړې وه. ډیره مبالغه ورکېده د پادشاه یا د هر چا ستاینه یا د هرې موضوع په اړه چې کله خبرې کېږي ستاینې کېږي. نو دلته موږ ګورو چې دغه شاعري د خیال او تصور له مخې سوې ده. کله چې د خیال او تصور له مخې وي نو هلته خامخا مبالغه، غلو، افراط او تفریط دا خبرې پکې ډېرې وي. بل د تخیل ژورتیا او د ارسال المثل ادبي صنعت کارول. تخیل ډېر زور زی، ډېر وړاندې، یعنې ډېرې نادرې داسې خبرې چې هغه اصلا د انسان په ظاهري چاپېریال کې د رامنځته کېدو وړ نه وي، خو شاعري په شعر کې بیانوي. ارسال المثل باندې تاسو پوهېږئ چې د هرې یوې خبرې دپاره یو مثال یا یو متل وړاندې کول ادبي صنعتونه دي. د بازګشت په نامه سبک دا یو بل څلورم سبک ده چې دا بیرته د هندي سبک نه د مخړونې یا هندي سبک ته د شا کول او بیرته په زړو قدمونو باندې پښې کېښودل چې هغه د خراساني او هندي سبک خواته تمایل ده. دغه سبک په اصفهان کې شاعرانو رامنځته کړ چې دغه هندي کړکېچ یې نه خوښېده او د خراساني او عراقي مکتب په هغه زړو پلونو باندې قدمونه کېښوده او هغه یې بیا راژوندی کړ چې د دوه سرلاری سید محمد شعله اصفهاني ده چې په 1460 هجري قمري کال مړ ده او د ده نور ملګري دي. نو دا و د موږ او تاسې د نن ورځې درس تر بیا ښې چارې الله مو مل شه.